د قدرتی اوبو دا ابشار د خیبر پختونخوا درګی بازار نه په یو سو کیلومتره فاصله پروت دی. په دې ښایسته سیمه کې د جمعې او اتوار پر ورځ د خلکو زیات رش په نظر راځي. د پشکال د ګرمۍ او کرونا وبا مخنیوي دپاره لګولې شوي سمارټ لاکډاون نه تنګ شوي د خیبر پختونخوا د بیلابیلو ځایونو نه راغلي خلک د یخو اوبو او هواګانو نه خوندونه اخلي. د درګۍ جبند سیمې ته د سات تیري دپاره دوستانو سره راغلی د ضلع کرک محمد مشتاق خټک وایي لاکډاون له کبله د سیلګرۍ نورو سیمو ته تګ نشي کولی، ځکه یې د دې اړخ مخه وکړه. ښار کې مونږ ډېر زیات ټینشن کیو د کووډ-19 وجې نه، بچونه بچی هم ډېر وایي چې یاره چکر له بجي بوزه نو نشو بتلی، څوک هم هلته حکومت هم پرېږدي نه، او دلته چې راشو چې ډېر ریفرشمنټ وکړو. دا مکمل هفتې چې څومره غوي نو دا پلستومانی وي، دا دلته وباسو بس کینو، ښه ګپې شپې ولګو، ښه پیکنیک مناو، یو بل سره د غمونه یا خوشحالۍ خبرې ټول شیر کو. دې شیر کولو دپاره مونږ دلته راځو. د دې غریزي علاقې د قدرتي ښکلا نه خوند اغېستو ته راغلي ځوانانو کې که څوک انځورونه اخلي نو ځینې پکې د پښتو موسیقۍ نه خوند اغېستو تر څنګ روایتي رقص کولو کې هم مشغول دي. یو زیتن مشال خان ویو ویډیو ته ویل د هیواد مختلفو سیمونه زیاتره نارینه د سیلګرۍ دپاره دې سیمې ته راتګ کوي. دی وایي که چیرې حکومت دلته د اسانتیاو بندوبست وکړي نو خلک بیا کولی شي چې سره د خپلو ماشومانو او د میرمنو د دې قدرتي ښکلا نه خوند واخلي. لوکلي موږ دلته اوسیږو نو مونږ خو تقریبا په میاشت کې 2-3 ځله خامخا دې ځله راځو، خو مسله دې کې دا ده چې د دې سړکونه لږ داسې خراب غوندې دي او نور فیسیلیټیز هوټل وغیره دلته ډېر زیات کم دي، نو که حکومت دې طرف ته توجه وکړي چې دې په سړکونو باندې کار وکړي، یا دلته هوټل جوړ کړي د راتلونکو خلکو دپاره، کم چې دلته سیلانیان راځي نو د هغوی دپاره به دا ډېر د فایدې یو کار یو مطلب د ګټې خبره ده. د خیبر پختونخوا د سیلګرۍ محکمې مرستیال سیکرټر جنید خان ویو ویډیو ته وویل د لوی اختر وروستو به د سپارښتنو یا SOPs په اساس د سیلګرۍ ځایونه پرانیزي. دی وایي په مقامی کچا د سیلګرۍ وړو ځایونو د پرمختیا دپاره صوبایي حکومت فنډونه مختص کړي. موږ دې کال 2 اربه روپۍ په ADP کې ایښي دي، کم تحت به موږ نیو ټورسٹ سپاٹس ډیولپ کوو. درګۍ کې جبن شو، څنګه تاسو یاد کو بنیر کې سایټس دي، هری پور کې دي، بیا په مرجډ ایریاز کې ډېر ښه سپاٹس دي. نو پلان مو دا دی چې دا به د دې 2 اربه روپو کې واړو واړه لوکل سپاٹس ډیولپ کیږي، او د هغې مقصد بدای چې کم ډے ټورزم دی د هغې علاقې خلک چې ځي ویکینډ ته یا ورځې ته، نو هغې ته به یو ښه فیسیلیټی اویلیبل. یاد دی وي په خیبر پختونخوا کې یو شمیر د سیلګرۍ ځایونه شتون لري، او دغه سیمو ته د خلکو په زیات مقدار کې راتلو له امله قومي خزانې ته هر کال په غټه کچه مالی ګټې رسیږي. خو سږ کال د کرونا وبا له وجې دغه سیمې د سیلګرۍ دپاره تړلې شوي دي. په وروستو کې د نړیوال بینک لخوا جاری شوي یو بیان کې اندازه لګولې شوي چې یوازې د سیلګرۍ په برخه کې د پاکستان قامی پیداوار کې د کرونا وبا خورېدو له امله 3.6 بلین ډالره نقصان رسیدلی شي. د نړیوال بینک دغه بیان کې د خیبر پختونخوا سیلګرۍ شعبې ته د مالی زیان رسیدو تخمینه د 10 نه تر 40 میلیونه ډالره لګولې شوې ده. عبدالرزاق، ویو ویډیو، پېښور.